بسم الله الرحمن الرحیم. یو ورور پوښتنه کړې ده چې یو څوک په خپله ځان انزالوي یا په بل اصطلاح موټ وهي، دغه د دې څومره ګناه ده او د خلاصېدو لاره یې څه ده؟ د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې الله عز وجل په قرآن عظیم شان کې فرمایي وای نیکان کسان هغه دي والذین هم لفروجهم حافظون، هغه کسان دي چې د خپل عورتونو حفاظت کوي الا علی ازواجهم ما سوا د خپل میرمنو او منځیانو څخه فانهم غیر ملومین، یوازې د دې څخه کچيري چا حفاظت ونه کوي فمن ابتغى وراء ذلك، کچا د خپل میرمنو یا د منځیانو پرته د خپل عوراتو حفاظت ونه کوي لکه زنا یا ځان قصدن انزالول بدون ضرورت، فاولئک هم العادون، دا کسان تجاوز کوونکي دي، تیری کوونکي دي، ظالمان دي. او الدر المختار وحشی ابن عابدین هغه هم د پیغمبر علی اسلام دغه حدیث الفاظ را نقل کړي دي چې ناکح الید ملعون، هغه څوک چې ځان په خپل پلاس انزالي پر هغه باندې د الله لعنت دی. لعنت معنا د الله د رحمت څخه بلیری، څوک چې د الله د رحمت څخه لیری هغه د دوزخ څخه ځان نه خلاصولای. نو ګناه خو یې ستره ده، خو د خلاصون لاره یې دا ده چې یو څوک روشې ډیرې ونیسي، څو شهواني قوه یې کمزورې سي، کوشش دې وکړي مصروفیت دې ځان ته ډیر پیدا کړي، ناروا فکرونه د هغو څخه دې ځان خلاص کړي. که چیرې د شهواني قواو فکرونه په ذهن کې ورته پیدا سي، د الله ذکر دې شروع کړي، د سترګو حفاظت دې وکړي او کوشش دې وکړي یوازې د ځان نه پرېږدي، کوشش دې وکړي مطالعه او مصروفیت دې ځان ته زیات کړي. نو په دغه طریقو سره د روژو نیولو ځان خلاصولی سي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.